بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د ام اس افیس د برخې د وینور پروګرام ته. تیر کلاس کې موږ په ډیزاین بحث کړی او په ډیزاین کې مو تیمز او ځینې نور ټایټلز سټډي کړي. نن به راځو په ډیزاین کې یو ډیره مهمه برخه ده چې هغه ته وایي پیج بیکګراوند. په دې پیج بیکګراوند کې موږ سره یو څو آپشنز دي چې یو د هغو نه واټر مارک ده، بل پیج کلر ده او دریم چې کوم ده پیج بارډر ده. واټر مارک د دې لپاره وي چې کله ستا په دې لیکنه باندې بل څوک خپل نوم ونه لیکي یا په خپل نامه استعمال نه کړي. دا په دې خاطر باندې چې په دې هر پیج کې په هر ځای کې ستا یو سپیسیفیک نښان، یو عکس یا یو لوګو څنګه وي موجوده وي. د دې لپاره موږ څه کوو؟ تاسو وګورئ، ما دلته یو اندازه سمپل لیکنه کړې ده، ای ایجوکیشن افغانستان، او بیا د کمپیوټر تعریف د طریقه راته کاپی پیسټ شوی ده. په دې ورقه کې څه داسې خاص نښان نشته چې دا چا لیکلی څنګه لیکلی شوی ده. نو د دې لپاره چې یوه نښه ورباندې راشي بیا موږ څه کوو؟ سمپل دلته نه واټر مارک باندې کلیک کوو. تاسو ته ښکاري دغه شی چې کله واټر مارک ته راشي، په واټر مارک کې موږ سره مختلف انواع د واټر مارک موجود دي. یو په دې شکل باندې د عکس کې به تاسو د ښکاره کېږي کانفیډنشل لیکل شوی ده، مګر داسې مات خط باندې ده. دا بیا سیده باندې ده، دا له ډبل باندې ده خو لیکل شوي ډو ناټ کاپي، او دا هم ډو ناټ کاپي ده. که چېرته تاسو وغواړئ چې همدا لیکنه دې راشي، زه وایم پر مثال ډو ناټ کاپي دې راشي، نو چې کلیک وکړم ډایرکټ به څنګه شي، په دې ورقه باندې به لاندې ولیکل شي ډو ناټ کاپي. ښکاري ډېر داسې کم تم معلومیږي، مګر لیکل شوي ډو ناټ کاپي. که چېرته دا پرینټ کېږي هم نو دا په همدې شکل باندې بیا ښکاره کېږي. همدارنګه که چېرته اوس دا زموږ ریکوایر نه وي نو بیا څه کوو؟ سمپل بیرته همدلته واټر مارک ته راځو او په واټر مارک کې څه کوم؟ زه وایم دا څنګه کا ریموو کا. ریموو واټر مارک معنا دا ده چې دا بیرته ختم کا. نو چې کله کلیک وکم دا اوس چې موږ سره دلته کوم واټر مارک ښکاره کېږي دې ساحه کې ډو ناټ کاپي، دا به ختم شي. کلیک کوم، اوس وګورئ هغه واټر مارک څنګه شو، ختم شو. که چېرته وغواړم چې بل قسم راولمه نو بیا واټر مارک ته راځم او سمپل دلته نه که آنلاین مو به کار وي بیا موږ د office .com نه نور هم راوستی شو. تاسو ته ګوره ښکاري نو آنلاین کنټینټ اویلیبل، دې خوا ته ښکاري واضحه ګوره ده. اوس که زه چېرته غواړم کسټم واټر مارک د خپلې خوښې واټر مارک برابر کړم نو څه کوم؟ سمپل دلته کلیک کوم. چې کله دلته کلیک وکړم تا ته لومړی وایي نو واټر مارک، اوس هېڅ واټر مارک نشته ده. بیا چې کوم د پکچر واټر مارک دی ته وایي، تاسو کولی شئ ګوره عکس راوړئ، لوګو راوړئ. زه وایم پکچر زما په کار ده د واټر مارک په ځای باندې. ګورئ دا ټول آپشن چې کوم دا اوس ډیسیبل دي. نو د دې دپاره چې دا انیبل شي زه سمپل دا چک آن کوم او دلته نه ماته وایي سلیکټ کا پکچر. پکچر باندې ته کلیک کوم. که چېرته آنلاین راخلي آنلاین هم راخیستی شي، زه وایم آفلاین. نو سمپل راشه کوم یو واټر مارک، زه وایم دا د بوک چې کوم واټر مارک ده دا زما په کار ده. او دې ځای نه سمپل څنګه کوم؟ دا زه اپلای کوم. نو چې کله اپلای کوم تاسو ته به وګوره په دې عکس کې په دې ریکارډ کې واضح ښکاره شي. اوس دلته څنګه شو؟ کتاب هم څنګه شو موږ سره راغی. که مو بل واټر مارک په کار وي دا ختموئ، سمپل واټر مارک ته راشئ، کسټم واټر مارک ته راشئ، پکچر دې ځای نه سلیکټ کړئ او سمپل زه وایم پر مثال زما د قلم چې کوم ده دا هم په کار ده واټر مارک کلیک وکړه او دې ځای نه سمپل دا اوکې کا. نو تاسو ته معلومیږي هلته چې کتاب ما چې د واټر مارک دپاره استعمال کړی و ختم شو، بیرته اوس راغی قلم راغی. یو نفر وایي زما ټکس په کار ده، د خپلې خوښې لیکنه یې په کار ده. نو د هغې دپاره موږ بیا څه کوو؟ سمپل راځو بیرته واټر مارک ته او په واټر مارک کې لاست آپشن بلکې کسټم واټر مارک ته. په کسټم واټر مارک کې بیا زه څه کوم؟ دا پکچر او دا نو واټر مارک نه، ورته یم ټکس واټر مارک، اور هغه په خپله باندې ډیسیبل شو. تا ته وایي ژبه کومه؟ زه وایم انګلیسي ژبه، دا څنګه د کاپي ده. ټکس څه ټکس لیکې؟ زه وایم پر مثال سمپل دلته لیکم چې ای ایجوکیشن افغانستان. همدا لیکنه زه کوم چې دا د واټر مارک په شکل باندې څنګه شي استفاده شي. د دې دپاره کوم فانټ انتخابوئ؟ دا فانټ انتخاب ده، که دا دې خوښ نه وي دلته نه بل سمپل ځان سره انتخابوئ شي. زه وایم پر مثال دا زما په کار ده. ټکس څنګه؟ ورته یم همداسې آټو په اندازه باندې اتومیټیکلي صحیح ده. افقي که عمودي ورته وایم په همدې شکل باندې صحیح ده.
او سمپل چې کله دا ز اپلای کما او دې ځای نه دا کلوز کم. نو تاسو اوس وګورئ هغه کوم واټر مارک چې ما دلته ځان سره ایجسټ او برابر کړه په خپله څنګه شو راغی دې ځای کې ولیکل شوي دي ای ایجوکیشن افغانستان. هغه د لیکنې سټایل هم ورباندې اپلای شو. بیا به داسې وکړم پر مثال زه واټر مارک ته راځم، سمپل کسټم واټر مارک ته راځم او دلته نه په اصطلاح څه کوم دا ټیکس سایز بدلوم، فونټ سایز بدلوم. نو زه راځم پر مثال دا فونټ سایز ما پکار ده چې کله په اپلای کلیک وکړم او دې ځای نه کلوز کړم. نو تاسو اوس وګورئ ای ایجوکیشن افغانستان هغه څنګه شو په دې شکل باندې موږ راغی. نو دا هغه د واټر مارک ګټې دي. ترڅنګ د دې موږ سره بل موجود د پیج کلر ده. دې ورقې ته به کلر څنګه ورکوئ. نو سمپل د دې لپاره په دې غش کلیک وکړئ، کوم قسم کلر مو پکار ده، کوم قسم سټایل چې تاسو پکار وي هغه تاسو دې ځای نه اپلای کوئ شي. ګوره اوس هغه واټر مارک موږ ته ډېر واضح ښکاره شو ښکاري په دې کې. چې کله بیا زه پرینټ ته راشم نو بیا به څنګه د یاد ساتئ پرینټ کیږي په ګوره دا نه، دا به یوازې د دې دپاره چې موږ ته ښکاره شي. نو بیا زه څه کوم سمپل پیج کلر ته راځم او دا کلر مې پکار نه، دا کلر چې کوم کلر ستاسو ریکوایرډ وي هغه دې ځای نه تاسو چوز کولی شي او انتخابولی شي. زه وایم ما دا کلر ورته انتخاب. که چېرته بیرته ختموي بیا سمپل راشه کلیک وکړه، نو کلر باندې کلیک وکړه. همدارنګه که مور کلر دې پکار وي سمپل دلته کلیک وکړه، دا قسم کلر ستا پکار ده نو هغه ته سمپلی چوز کولی شي. او لاست ون موږ سره څه کوم ده فیل افیکټ ته کوم قسم افیکټ ورباندې اپلای کوئ، 1 کلر 2 کلر څنګه چې ستا ریکوایرډ وي ورته وایم داسې کلر زما پکار ده. تاسو وګورئ اوس به هاف څنګه وي، سپین شکل ده به وي او یو اندازه به څنګه وي هماغه شین شکل وي. د دې ترڅنګ موږ سره بل چې کوم موجود ده زه وایم دا پیج کلر چې کوم ده بالکل ختموم نو کلر. لاست ون موږ سره موجود ده پیج بارډر، د ورقې د بارډر ورکول. اوس تاسو وګورئ فلحال که چېرته دا ورقه زه پرینټ کوم، پرینټ پریویو کې دا ګورم دا په دې شکل ښکاره کېږي. خو چې کله زه راشم بارډر ورته چوز کوم نو بیا سمپل څه کوم همدلته نه ډیزاین ته راځم او په ډیزاین کې پیج بارډر ته راځم. تاسو وګورئ مختلف انواع د پیج بارډر څنګه دي موجود دي. بای ډیفالت موږ سره نن ده. زه وایم د بکس په شکل کې بارډر زما پکار ده. څومره د دې پکار ده هول ډاکومنټ ته که یو سپیسیفیک ایریا ته، زه وایم ټول ډاکومنټ ته څنګه د زما پکار ده او سمپل دې ځای نه اوکې کوم. نو چې کله اوکې کوم تاسو ته به اوس معلوم شي ګوره څه راغی، یو بیکګراونډ هم سور یو بارډر هم څنګه شو راغی. دا تور غوندې چې معلومیږي دا هماغه بارډر ده چې اوس ما سلیکټ کړ. که دا ستاسو پکار نه وي دلته نه پیج بارډر ته راشئ او کلیک وکړئ 3D شکل کې بارډر پکار ده، کوم قسم بارډر پکار ده او د دې ترڅنګ دا به کوم قسم کلر ولري د شکل باندې څه رقم بارډر ورته وایم داسې ډبل بارډر څنګه زما پکار ده او سمپل دې ځای نه دا اوکې کا. نو چې کله اوکې کوم تاسو وګورئ په همغه شکل باندې څه شو او بارډر هم برابر شو. دا ډېر بهترین کمانډ ده. دلته راشم که چېرته ستاسو نور بارډر پکار وي سمپل کلیک وکړه، دلته نه راشه او که چېرته دلته زه کلیک وکړم وایم بارډر خو زما پکار ده مګر په بارډر کې زما داسې بارډر پکار ده، کلیک وکړه سمپل دا به ټول څنګه شي په دې شکل باندې به بارډر ایجسټ او برابر شي. دا ډېر بهترین کمانډ ده. خاص کر بیسیک لرنر چې کوم دی هغه ډېر شیانو سره ډېر زیات انټرسټ او علاقه لري نو د هغو دپاره دا ډېر ګټور ثابت کېدی شي. همدارنګه چې کله ګوره بیا زه دلته نه سمپل بارډر ته راشم په بارډر کلیک کوم کوم قسم بارډر پکار ده ورته زما دا بارډر نه پکار دا قسم بارډر مې پکار ده. دغه پکچر او ایمیجز چې کوم دي دا تاسو سمپل دې ځای نه چوز کولی شي. کلیک وکړه او دې ځای نه څنګه ده هول ډاکومنټ یا یو بخش ورته یو سیکشن باندې څنګه دا اپلای کړه. تاسو وګورئ دا به څنګه شي په همغه ځای باندې به موږ سره اپلای شي. نو معنا دا ده چې د بارډر په مرسته باندې موږ مختلف نوع بارډرونه د دې دپاره ډیزاین کولی شو او برابرولی شو. انف فار ټوډے. نیکسټ کلاس دپاره به انشاءالله بیا فردر مخ په وړاندې باندې